نوم عثمان علی دی خر بازار کې روزګار کوم جنرل سٹور نوم دی هول سیل ډیلر مې ما ایم ایس سی سوشیالوجی کړی ده او په خپل باندې روزګار کوم او د وسنو څونه چې یوت ته څونه چې ینګ لکان دی په کار ده چې دیو ده کم ناربازی کوي یا سیاست طرف ته چې کم ترین روان دی فضول دی خپل هغه سکلز خرابوي یا سکلز نه اخلي په کار ده چې دیو سکلز یاد کی بزنس خپل لغه کی ماینر لیول نه دی دغه کی کوټه روزګار پر اړه باندې دیو کار ولګي او په چاپ سے شاته منډه وال او زندا پد مردا پد دین سره نه جوړیږي زمونږ چې کم بلډینګ بلاکس یا سکلز دی په کار ده چې په یوت کې راشه او په ځل کار پریږدي.